بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي أستاذ أخوك وأخوك مرقري محمد نعيم خان. أنا مقروبة بي إف ميوزيوم بارك ده بدي فيديو كي بدا راهم ولي رورو ده سيدنا ورزويا ده بي إف والا سرا ده وډېر زبردست بارك ده ما شاء الله. نو زمونږ دا یو ریکوست دی ګورنمنټ دا چې دا څومره پارکونه دي دا د ټول دی ګورنمنټ له ورکی دا فائدہ هم ده زمونږه فائدہ هم ده زمونږه او دینه چې کوم د غرازی دا په دې چې څومره ټیکټس وي دا څومره خبرې وي نو دا به ټول حکومت ته فائدہ کیږي. اوس خو مونږ ټیکې دران له ورکو یې نو بس هغه غم نه کوي نو بس پارکونه هم ته به برباد شي او چې ګورنمنټ سره یې نو بس دا ټوله فائده به ګورنمنټ ته ځي. راځئ مونږ سره راځئ تاسو به اوس وګورئ یو میوزیم هلته پاس کې لګېدلی دی او ډېر ښکلي ښکلي جازونه هم دي. اعظم خان ته پکې څه ووایه؟ بس زه به دا ووایم د خیره سره چې دا یو تاریخي میوزیم دی په کراچۍ کې پی ایف میوزیم او دې کې د پاکستان هر نمونه جهاز او مهری هر یو دی فضایي وو نو په دې کې مونږ سره راغلي دي ملګري هغه به یې هم وګوري او ښه به انجوای کړي او ډېر بهترین ځای دی کتلو ځای دی او امید ده چې دی به ډېر زیات خوښ شي رواني ټکټ ځای ته ور روانې ده مخامخ ټکټو کاونټر دی او یو ملګري ته انتظار کوي بس چې څنګه راشي ټکټ به هم راوړي. دا د خیره سره مونږ پی ایف میوزیم ته دننه راغلو او په دې کې دا هر نمونه ټینکونه فایټر جازونه او مختلف نور داسې بحری بیړۍ چې دا د کراچۍ یو بهترین میوزیم دی او په دې کې هر نمونه اصله او دا فایټرې شته چې دا بالکل دا تلو زی دے او امید تا چستا سو بڑیر بخشی دا محمد نعیم خان دے خیر زبردست زی دے بیچ میچ تا مزایی ہے دیر گاندا زی دے دا تا سو کتے شئی دا پی ایف والا جی سمرا ہتیار دی و سمرا جازو نا دی دا ٹول دے زی کی دی ابل سیڈ ورد ہو کہ میزائلو نا ہو بو رہی ہے دا ٹینکو نا ہو بو رہی ہے ماشاءاللہ دا با انشاءاللہ دا سے ٹائم سرا مختلف زی تزو ولادی کی دا خبر ہے جدا فیملی پارک دے نو کچر دا گورنمنٹ امپلائی وی ہو گیا ہو بدرا فری دی ریکویسٹ پکے او کا گورنمنٹ امپلائی نہ وینو بس گیا سو منشتا راشه دا یو بل مختلف قسم ہیلی کاپٹر دے دا عام لگ پکرا والو دا حقیقت تے بالکل
دا د خیر سره مونږه پی ایف میوزیم ته د نن راغلو او په دې کې دا هر نمونه ټینګونه فایټر جازونه او مختلف نور داسې بهري بیړې چې دا د کراچۍ یو بهترین میوزیم دی او په دې کې هر نمونه اسلحه او دا فایټرې شته چې دا بالکل دا قتل وزې دی او امید ده چې ستاسو په ډېر خوښ شي دا محمد نعیم خان دی ډېر زبردست ځای دی بیچ بیچ ته مزه یې ډېر ګنده ځای دی دا تاسو کتی شي دا پی ایف والا چې څومره هتیار دي او څومره جهازونه دي دا ټول دې ځای کې دي بل سایډ ورته وکړه میزایلونه وګورئ دا ټینکونه وګورئ ماشاءالله دا به انشاءالله داسې ټایم سره موږ مختلف مختلف ځای ته ځو ولا دې کې دا خبره ده چې دا فیملی پارک دی نو که چېرته ګورنمنٹ امپلائی وي خو بیا خو به دې را پرېږدي ریکویسٹ پکې او که ګورنمنٹ امپلائی نه وي نو بس بیا بیا څه هم نشته راشه دا یو بل مختلف قسم ہیلی کاپٹر دی دا عوام لگ پکې راولو دا حقیقت دی پی ایف میوزیم ته رالو دا تاسو کتی شئ دا مین ڈور دی او تاسو اوس راځئ چې تاسو ته ټول میوزیم وښیو دا هغه زړو زمانو جهازونه دي چې کوم پاکستان استعمالول تاس گتے شیدا غٹ جاز دیو ریل جاز دوری بل جاز بل دے
دا زمونږ هغه هیروز دي دا زمونږ هغه هیروز دي
ډیر زبردست پارک دی، ډیر زبردست. او دا دنه میوزیم ته موږ پکې راغلي یو، بار پارک دی او دنه میوزیم دی. دا یونیفارم دی، ددی
دا یونیفارم دی.